پېښور ښار کې ګڼ شمېر ستونزې رامخته دي چې پکې د غیر قانوني تجاوزاتو ستونزه یوه مهمه ستونزه ده. ولې په روژه کې دغه ستونزو کې نور هم سیواوالی راغلی دی چې له امله یې اولس او تاجره خلک له ستونزو سره مخ دي. پېښور ښار په مختلفو بازارونو کې په روژه کې د روډونو او فوټپاتونو د پاسه مافیا خپلو کاروبارونو تا نوره هم وده ورکړې. ځای په ځای د کاروبارونو لړۍ پیل کړې شوې چې ورسره ټریفیکي نظام نور هم د بدحالۍ ښکار دی. بلخوا په روژه کې دغې بې کچه غیر قانوني تجاوزاتو له امله د سیکورټي اندېښنې هم پیدا شوې دي. د یو موټي پولیسو ته د امن وضع ټینګ ساتلو کې مشکلات رامخته دي. پېښور ښار په مختلفو بازارونو کې د مین روډونو د پاسه غیر قانونی د ګاډو اډې جوړې کړې شوې دي چې له وجې د بدو پېښې رامخته کېدو اندېښنې دي. دغه شان د پېښور ښار په مختلفو بازارونو کې په روژه کې تاجرانو د خپلو دوکانونو او کاروباري مرکزونو مخې ته د فوټپاتونو د پاسه نور کاروبارونه شروع کړي دي. ولې پېښور ښار کې چې کله هم ضلعي انتظامیه لخوا په غیر قانوني تجاوزاتو پر ضد عملیات پیل کړی شي نو د دغې عملیاتو ګټور نتایج مخې ته نه دي راغلي؟ ځکه چې د عملیاتو نه پسه دغه غیر قانوني تجاوزاتو ته یو وېرې بیا دوام ورکړی شي. ذمادار محکمو له پکار دي چې د صحیح منصوبه بندۍ د لاندې په دغې تجاوزاتو پر ضد عملیات وکړي. کیمرامین هاشم علي سره نصیر اعظم مسعود، خیبر نیوز، پېښور.